الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله المولانا العظيم د ژوندون نړیوال تلویزیون ګرانو کتونکو د هر سنه مخکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نبوي تحفه ستاسې حضور کې وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وروسته د سلام نه خوښ په دې یم چې یو ځل بیا د نبوي سپیسلي سیرت خپرونه کې ستاسې سره یو ځای یم. الله تعالی دې وکړي چې تر پایه راسره ملتیا وکړي. محترم مسلمانان ورونو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت د بیانولو، لیکلو او ریدلو او د زده کولو څخه یوازې دا غرض او مقصد نه ده چې د تاریخ په قصو خبر شو یا دا چې عجیبې او غریبې قصې واورو یا نادره معلومات دلته د ستاسې په حضور کې بیان شي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت د بیانولو نه مطلب د داسې نه دی لکه څرنګه چې د یو خلیفه پیژنګلو یا د یو پاچا پیژنګلو هغه د تاریخ په څیر یا د تاریخ په نمونه باندې تاسې ته بیان شي، بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تاریخ یا د سیرت د بیانولو نه دا دی چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند څخه چې کم مبادی او احکام او قواعد او اساس راوتلي او استنباط شوي دي د هغه نه ځان خبر کړو. او په دویمه مرحله کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت باندې ځان خبرول یا هغه یادول او یاز د کول یا په هغه کې معلومات حاصلول څه فائدې لري؟ عزیزانو، لومړی فائده خو دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیژنګلو او د هغه د ژوند نه خبرېدل زموږ هغه دینی مسؤلیت دی. دا د هر مسلمان دینی مسؤلیت دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند نه خبر شي او د هغه حالات ورته معلوم شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دنیا کې څرنګه ژوند تیر کړی دی. مخکې د نبوت نه رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه ژوند تیر کړی دی، د خلقو سره څنګه عادات او څنګه خوی خواص او اخلاق ترسره کړی دي، او وروسته د رسالت او د نبوت نه رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه ژوند تیر کړی دی. لکه څرنګه چې د سیرت کتابونه او علما لیکي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند نه خبرېدل دا زموږ دینی مسؤلیت دی. که د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند باندې خبر نشو، نو د هغه متابعت او پیروي به څنګه وکړو؟ لومړی به ته یو کس پیژندې، یو شخص به ته پیژنې، او وروسته د هغه نه به ته د هغه پیروي او متابعت کوې. او که رسول الله صلی الله علیه وسلم ونه پیژنو، د هغه تګلاره او کومه کړنلاره چې وه، نو په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې به ایمان څنګه ولرو؟ ایمان به څنګه پرې راوړو؟ په یو مجهول شخص باندې چې تا ته د هغه تعارف نه وي شوی، تا د هغه د ژوند چې هغه څرنګه ژوند تیر کړی دی په دې باندې پوه نه شي،
نو د هغه مطابعت او پیروي به څرنګه کوي. نو همدا ده چې الله تعالی په قرآن عظیم شان کې ذکر د رسول الله صلی الله علیه وسلم په بار بار کړی دی، او الله تعالی وایي چې د رسول الله مطابعت دا د الله سره مینه ده، دا د الله سره محبت بللی دی. او که څوک غواړي چې د الله سره مینه وکړي او الله راضی کړي، نو هغوی دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقشه قدم باندې لاړ شي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیروي او مطابعت وکړي. دویم رازم دې ته عزیزانو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نبوي شخصیت پیژندل. که څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند په هغه حالاتو خبر شي چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تیر شوی دی، او دا به یقین وکړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یوازې یو نابغه نه، چې د خپل د قوم کې د لوړ او د دغه مقام ته رسولی، بلکې تر نبوغ سره الله جل جلاله د ده تایید په وحی سره او تأکید په وحی سره کړی دی چې حضرت جبرائیل علیه الصلاه والسلام یې ورته رالیږلی دی. یعنې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت دا نه چې تنها رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل قوم د پاره دا یو نابغه وه، بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم تاکید او تایید دا د وحیو په ذریعه باندې د الله جلاله شانه له طرفه شوی دی چې الله تعالی به ده ته وحی کوله. او دریم علماو د سیرت په اړه باندې عزیزانو لیکلی دي چې د سیرت د پوهیدلو دویمه فایده دا ده چې انسان په خپل حضور کې د کامیاب ژوند د ټولو امورو د پاره، بلکې د شرافت د ژوند د پاره یو اعلی مثال وویني چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند د خپل ځان د پاره قانون او تګلاره وګرځوي، په هغه پورې لاس ونیسي او په د رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې اقتدا وکړي. هیڅ شک په دې کې نشته که یو انسان هر څومره په یو مثل الاعلی پسې وګرځي، په یو داسې رهنما او لارښوونکي پسې وګرځي چې د ژوند په ټولو چارو کې دای کامل او مثل الاعلی وي، بې له شکه دغه پوروالی او کمال د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې پیدا کولی شي. یعنی که یو سړی وایي چې زه کامل او جامع او مانع او اجتماعي وسیږم او د ژوند په ټولو کړنلارو کې د زه بریالی وسیږم، نو د دغه انسان د دغه مسلمان د پاره څه شی پکار دی؟ عزیزانو دا پکار دی چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقشه قدم باندې لاړ شي، هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم تګلاره غوره کړي، او هغه د خپل دغه کم د ژوند په عمرو کې چې د ده کم برنامې دي، د ده کم کارونه دي، باید دا ټول د څه شي په طریقه باندې وي؟ دی په سیرت باندې خبر وي، او ده د سیرت کتابونه لوستلي وي، او دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل د ځان دپاره یو مثال او یو الګو او یو لارښود جوړ کړي، بیا به دغه انسان د خپل د ژوند په عمرو کې څه وي؟ هغه بریالی وي. که یو انسان یا یو مسلمان څومره کې د ډیرو لارښوونکو همداسې د ډیرو الګوګان ولري، خدای د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت باندې نه پوهیږي، ده ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نقشه قدم نه وي معلوم، نو دغه انسان بیا د خپل په دغه تګلاره کې بریالی کیدای نشي، دی د سترو ستونزو او مشکلاتو سره لاس او ګریوان کیږي. هغه انسان به بریالی وي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقشه قدم باندې روان وي، هغه انسان به د خپل د ژوند په عمرو کې کامیابی او بریالی اوسیږي چې د هغه تګلاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقشه قدم باندې وي. که عزیزانو هغه په دا ټول په امور دینی و که نه، البته په دنیایي امورو کې که هغه یو قماندان دی، یو حربي قماندان دی، که هغه یو معلم دی، که هغه یو پلار دی، او که هغه یو ښوونکی دی، دغه ټول باید د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نقشه قدم
او د رسول الله صلی الله علیه وسلم تګلاره غوره کړي. یو قماندان، یو حربي قماندان، هغه باید رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه سر قماندان اعلی و، هغه د خلقو سره څرنګه خوی او اخلاق کول، هغه د خپل د دغه رعیت سره څرنګه ژوند تیراوه، او مقابل لورې چې دای د کم چا سره په جنګ یا په مشکلاتو کې ښکیل دی، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د کم کارونو نه کار اخسته. نو که چیرته دغه سر قماندان اعلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم تاریخ مطالعه کړي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړي، دای به هیڅکله دای د خپل په دغه کارونو کې او په دغه نورو ستونزو او مشکلاتونو سره به دی نه لاسه وګریوان کیږي. همداسې که یو معلم وي، یو ښوونکی وي، چې دی د خپل زده کوونکي څنګه روزي، څنګه تربیه ورته ورکوي، که چیرته دی د سیرت په کتابونو باندې پوه شي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم څرنګه د زده کوونکو سره او څرنګه د روزونکو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند تیر کړی دی او څرنګه تګلاره اختیار کړې ده، نو دغه معلم او دغه ښوونکی به بیا د خپل په هغه امورو کې، د خپل په هغه کارونو کې به دی بریالی اوسیږي. همداسې یو پلار که چیرته غواړي چې د ده اولادونه د شریعت په چوکاټ کې وي، او د ده اولادونه د ده تابع وي، او د ده اولادونه په دنیا کې یا په ژوند کې یو مثال، یو نمونه شي، نو دغه پلار دی هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یو پلار و د خپل د اولادونو سره څرنګه تګلاره اختیار کوله او څرنګه ژوند دی کاوه، او دغه پلار د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې روان شي، عزیزانو هیڅ کله به د ده اولادونه نه بېلارې کیږي، هیڅ کله به د ده اولادونه د منکراتو، د فحشا او د نورو خرابه اعمال خواو ته نه ځي. که چیرته موږ د شریعت مطابق د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړو، بیا به د دومره کې ستونزو او مشکلاتونو سره لاسه وګریوان کیږو نه. همداسې یو واعظ نصیحت کوونکی چې دی غواړي چې د خلقو د پاره یو الګو او یو نصیحت کوونکی او یو واعظ وسیږي، باید په کم طریقه باندې خلقو ته واعظ او نصیحت وکړي، په کم طریقه باندې خلق اسلام ته رادعوت کړي. دا ټول په څه کې دي عزیزانو؟ دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه عمل کرد او تګلاره کې دي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل کرد او تګلاره موږ ته په څه کې معلومیږي؟ چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت سره ځان اشنا کړو، موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه هره ورځ چې هغه څرنګه ژوند کوه، باید موږ د سیرت کتابونه په خپله ولولو، او همداسې د خپل اولادونه ورته متوجه کړو، همداسې په ټولنه کې، په کلي کې، په مسجدونو کې، په ښوونځیو کې باید موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت یو مضمون ولرو، چې کله موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت کتابونه مطالعه کړل، نو موږ ته به د هغه د ژوند ټول حالات و معلومات راته وشي، چې په دغه ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه تګلاره کوله، او د خلقو سره څرنګه اخلاق کولو، او همداسې په معاملاتو کې، په دې ټولو سیزونو کې هغه وخت کې موږ بریالي کېدای شو چې موږ په سیرت باندې پوه شو، موږ د سیرت کتابونه مطالعه کړو، موږ د سیرت کتابونه د خپل ځان د پاره یو مضمون وګرځوو، یو درس یې وګرځوو، او لږ ټیم ورته ورکړو، نو د دغه نه وروسته به بیا موږ او تاسې د مشکلاتو او ستونزو سره نه ګریوان کیږو، لاسه وګریوان کیږو نه. او دریم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت د خبریدلو او زده کولو په واسطه انسان د الله تعالی د کتاب په مفاهیمو او مقاصدو باندې پوهیدلی شي، یعنی تر هغه پورې موږ د کم
کتاب چې د الله جل جلاله له خوا نه قران عظیم شان را نازل شوی دی، د هغه په مقاصد او په مفاهیم باندې په هغه وخت کې موږ پوهیدلی شو چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت باندې پوه شو. موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په کوم غزواتو کې په کوم ځای کې په ده باندې وحی را نازل شوې ده. دغه مطابقت موږ د قرآن عظیمشان د هغه آیاتونو سره ورکړو، بیا موږ د قرآن عظیمشان په ترجمه او ژباړه باندې پوهیږو چې د دغه آیاتونو نه مطلب او هدف او اصل مقصد څه شی دی. عزیزانو، په د سیرت په کتابونو کې زموږ د ژوند دپاره، زموږ د دنیا او آخرت د بریالیتوب دپاره ډیر درسونه پراته دي، زموږ دپاره ستر ستر عبرتونه په دې کې دي. په هغه وخت کې به موږ د دې مشکلاتو او ستونزو نه وځو چې په کم وخت کې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت او په ژوند باندې پوه شو چې هغه څرنګه حالات او ژوند تیر کړی دي. او څلورم، د سیرت په معلوماتو سره مسلمان د اسلامي صحیح ثقافت او معرفت ډیره حصه یو ځای کولی شي. په دې کې هیڅ شک نشته چې د اسلام د مبادیو د پوهیدلو د پاره که دین دی، که عقیده وي، که احکام دی، که اخلاق دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند یو روښانه تصویر دی. او انداس پنځم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت په پوهیدلو کې چې موږ ځان پرې پوه کړو، عزیزانو که موږ دې ته فکر وکړو ورته ځیر شو څومره کې ګټې پکې دي، څومره کې یو انسان کولی شي چې د دغه سیرت باندې ځان پوهول د ده د پاره سبب د څومره کې پرمختګ کیدلی شي، دغه انسان کم حد ته رسولی شي، او دغه انسان څومره کولی شي چې هغه د دین خدمت وکړي او د مسلمانانو د پاره یو بیلګه جوړه شي. دا په هغه وخت کې کیږي چې که غواړي یو انسان چې په ژوند کې بریالی اوسیږي او په ژوند کې د خپل هغه کم دین چې دی په دین باندې صحیح پوه شي، دی باید د سیرت سره ځان اشنا کړي، دی باید سیرت کتابونه ولولي، او دی ځان ته ډیر معلومات پکې حاصل کړي. د سیرت د معلوماتو د حاصلولو نه وروسته دی د دین په هره برخه کې دای بیا پوهیدلی شي او هغه خپل مقصد ته رسیدلی شي. پنځم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت باندې پوهیدل د یو اسلامي معلم او واعظ دپاره د تعلیم او تربیه په باره کې یو ژوندی نمونه او لارښوونه ده، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو فاضل معلم او صادق ناصح او مهربان مربی وه. عزیزانو، د سیرت کتابونه څه لیکي؟ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم، عزیزانو یوه لنډه دمه لرو وروسته د دمې نه موږ سره اوسئ. عزیزانو، بیا هم ښه راغلاست. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت باندې پوهیدل یو اسلامي معلم او واعظ دپاره د تعلیم او تربیې په باره کې یو ژوندی نمونه او لارښوونه ده، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو فاضل معلم او صادق ناصح او مهربان مربی وه. د دعوت په مختلفو مرحلو کې د تعلیم او تربیه وړ او مناسب طریقې استعمالولی، یعنی که کم سړی غاړي چې دی د یو صحیح معلم وسیږي، او دی د یو صادق ناصح وسیږي، او دی د یو مهربان مربی وسیږي، نو دی باید د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت سره ځان اشنا کړي، دای باید رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړي. کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړلو او د ځان پرې پوه کړلو او د ژوند په هر برخه کې د دغه خپل کار مطابقت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند سره وکړه، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه ځای کې چې نصیحت کوړو نو په کم طریقه باندې کولو، او د خپل دغه عمل کرد د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمل کرد سره مطابق وکړه،
نو دغه انسان به هیڅ کله د مشکلات او ستونزو سره نه مخ کیږي. همداسې یو معلم، یو استاد باید په کوم طریقه باندې استاد وي، په کوم طریقه باندې خپلو زده کوونکو ته هغه روزنه ورکړي، دای هم باید رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د سیرت کتابونه مطالعه کړي، او دای دې د خپل د ځان د پاله او الګو وګرځوي، دای به بیا هیڅ کله هم د مشکلاتو او ستونزو سره نه مخ کیږي. عزیزانو، په دې ټولو سربیره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې د انسانیت ټول اړخونه، که هغه اجتماعي دي که فردي دي، داخل او شامل دي، یو انسان په هر حالت کې که یو مستقل فرد وي یا د ټولنې یوه فعاله عضو وي، د خپلې پوره کامیابۍ لپاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم مطابعت ته اړ او محتاج ده. یعنی که یو سړی مستقل وي او که د یو ټولنې فعاله عضو وي، خو بیا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم مطابعت ته د قوي اړتیا او ضرورت شته ده. ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند موږ ته د یو مستقیم یا پر لار برابر ځوان د سلوک او اخلاقو بې مثاله نمونې راښیي، چې د خپل قوم او ملګرو سره څونه امین او څومره کې صادق وه. یعنی که موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم یا د سیرت کتابونه مطالعه کړو، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل د یو صادقه او رښتینی ملګری لپاره دای څومره کې امین او صادقه وه، همداسې د خپل قوم دپاره او همداسې د نورو قومونو دپاره، د ټول انسانیت دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره کې صادق او امین وه. کله چې موږ دغه د سیرت کتابونه مطالعه کړل او د خپل ځان دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم یو الګو او یو لارښودم هغه تعین کړه، نو د ژوند په هر مرحله کې عزیزانو موږ او تاسې بریالي یو. بیا به هیڅ کله هم د مشکلاتو او ستونزو سره لاس او ګریوان کیږو نه. د موږ نه چې نن دومره کې بدبختي په مسلمانانو کې ده، دومره کې چې د ډیرو سترو مشکلاتو او ستونزو سره موږ لاس او ګریوان یستو، خو یوازنی علت او سبب دا دی چې د موږ اصلي لارښود، زموږ اصلي رهنما، زموږ اصلي الګو او امام څه کړي دي، خو موږ د هغه په نقشه قدم باندې نه روانیږو. چې هغه څوک دی عزیزانو؟ هغه جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. نو عزیزانو، کوشش دا وکړئ چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقشه قدم باندې خپل ځان، خپل اولادونه، همداسې کورنۍ، که یو استاد وي د خپل شاګردان، داسې وروزي چې هغوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قول او فعل او تقریر د دې شیانو سره بلد کړي، نو بیا به هیڅکله هم د مشکلات او ستونزو سره لاس او ګریوان کیږي نه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند د یو دولت د رئیس او حاکم د پاره ښه لارښوونکی دی، چې په څونه هوښیارۍ او حکمت سره یې کارونه مخته بیول. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند د یو مثال او حق پرسته میړه دپاره لارښوونکی دی، چې د خپلې ښځې سره باید څنګه ژوند او ګزاره وکړي. ګورئ عزیزانو، یو خاوند چې د خپل په کور کې تاوتریخوالی د خپل د ښځې سره یا د اولادونو سره راځي، دای باید خپل ځان سره فکر وکړي چې په ما کې کم خالیګاوي دي. دای باید مراجعات شي ته وکړي، د سیرت کتابونو ته وکړي، چې آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو بیبیانو سره څنګه ژوند تیراوه، رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو اولادونو سره څنګه ژوند تیراوه، رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو خپلوانو او رشته دارانو سره ژوند څرنګه کاوه، او همداسې د خپل ګاونډیانو سره څنګه ژوند کاوه. په کوم وخت کې چې دغلته د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړي او د هر چا په حقوقو باندې پوه شي او همغه مراعات کړي او د خپل په ژوند کې هغه عملي کړي، دغه انسان به هیڅ کله نه د کورنۍ تاوتریخوالي سره لاس او ګریوان کیږي، او همداسې به نه د خپلوانو او رشتهدارانو سره په مشکلاتو کې اخته کیږي، او
همداسې به نه د خپلو بیبیانو او ښځو سره په کور کې مشکلات راځي، خو که چیرته د ده اعمال او د ده دغه تګلاره د اسلام څخه مخالف وه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقو نه مخالف وه، نو طبیعي خبره ده چې بیا به د مشکلاتونو او د ستونزو سره لاس او ګریوان کیږي. او همداسې نور ډیر مثالونه دي چې که چیرته موږ د خپل په ژوند کې، یعنی دا یو څو مثالونه ما تاسې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم راوړل چې هغه یو حاکم، یو قماندان، سرقماندان اعلی وي، هغه د خپل د رعیت او د ماتحت سره باید څرنګه کردار وکړي، څرنګه اخلاق وکړي، د هغوی هغه مسؤلیت او دنده څرنګه سرته ورسوي. همداسې د یو واعظ نصیحت کوونکی چې نورو خلقو ته وعظ او نصیحت کوي په کوم طریقه باندې وکړي، او همداسې که یو معلم وي د خپل هغه زده کوونکو ته باید څرنګه طریقه ورکړي. عزیزانو، دغه ټول د دنیا کارونه او امور چې کوم دي، که چیرته موږ سیرت مطالعه کړو او ځان پرې پوه کړو، دغه ټول د سیرت په کتابونو کې شته ده. نو وروسته د دې نه چې کله موږ په دین باندې ځان پوه کړلو، د هغه نه وروسته بیا موږ او تاسې کولی شو چې هغه د خپل ژوند ډیر په خوند سره او ډیر په رضایت او په ډیر په بغیر د مشکلاتو نه موږ هغه خپل ژوند سرته ورسوو. که چیرته موږ په دین باندې پوه نه شو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحیح طریقه باندې ونه پیژنو، نو موږ به متابعت او پیروي د رسول الله صلی الله علیه وسلم څرنګه وکړو؟ دا زموږ دینی مسؤلیت دی. دینی مسؤلیت هم داسې دی چې د خپل هغه رهبر، لارښود او قائد چې هغه زموږ دپاره جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، باید هغه په صحیح توګه باندې وپیژنو. کله چې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم وپیژندل، د هغه د ژوند حالات موږ ته معلوم شول چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې د رسالت نه په حالت د ماشوموالي کې څرنګه ژوند تیر کړی دی، او همداسې وروسته د رسالت نه چې کله د رسالت یا د پیغمبرۍ دغه ستره ذمهواري د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ذمه باندې شوا یا د هغه په وګو باندې شوا، نو د هغه نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم څرنګه ژوند کاوه، او خلق څرنګه اسلام ته را دعوت کول، او خلق څرنګه د منکراتو نه منع کول، او خلقو ته څرنګه په کم طریقه باندې امر بالمعروف او نهی عن المنکر کول، او همداسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل په کور کې څرنګه ژوند کاوه، همداسې د خپل په چم او گاوند کې د خلقو سره څرنګه خوی او اخلاق او عادات ترسره کول، همداسې د ګاونډیو هیوادونو سره چې د ده کومه رابطه وه، د هغه ځای نه خلق مکې مکرمې ته د حج یا د عمرې په خاطر راتله، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم څرنګه د اسلام دعوت ورکولو. او څلورم دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د دعوت په وخت کې چې خلق د اسلام طرف ته را دعوت کول، څومره کې ستونزې او مشکلاتونه دته مخامخ و او دی ورسره لاس او ګریوان و، رسول الله صلی الله علیه وسلم د کمو اعمالو نه او د کمو اخلاقو نه او د کمو عاداتو نه کار اخستلو. عزیزانو، که چیرته موږ سیرت مطالعه کړو، په سیرت باندې ځان پوه کړو، په دغه ټولو امورو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څرنګه ژوند ترسره کړی دی، او بیا همغه د خپل په ټولنه کې د خپل په ځان او په کورنۍ کې تطبیق کړو، نو هیڅکله به هم موږ او ستاسې د مشکلاتو سره نه مخ کیږو، او زموږ او ستاسې نه به لاره نه ورکه کیږي، او موږ او ستاسې ژوند به د تاوتریخوالو سره نه مخامخ کیږي، او موږ به بیا د ډیرو ستونزو او مشکلاتونو نه الله تعالی ساتي. نو د سیرت د درس نه اصل مقصد او هدف دا دی چې موږ ځان په دین باندې پوه کړو، موږ خپل اولادونه، خپله کورنۍ،
د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند نه خبر کړو. من خپل زنانه د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها او انداس نور د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کومه بیبیانې وي د هغوی د حالاتو د هغوی د ژوند نه خبر کړو، نو بیا به یوه میرمن یوه ښځه د خاوند په حقوقو باندې پوهیږي او مراعت کوي بی. او که چېرته یو خاوند یو کس د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند نه او د هغه د حالاتو نه ځان خبر کړي، هغه به بیا د خپل د میرمنو په حقوقو باندې ښه پوهیږي او همداسې اولادونه به بیا د مور او پلار په حقوقو باندې ښه پوهیږي او پلار به د اولادونو په حقوقو باندې پوهیږي او همداسې به یو مسلمان د خپل د یو ګاونډي چې څومره کې حقوق په ده باندې دي، د یو خپل د رشته دار حقوق، دغه ټول په اسلام کې دي عزیزانو. په دغه ټولو باندې هلته موږ او تاسې پوهیدلی شو چې موږ په سیرت باندې ځان پوه کړو. موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند سره ځان بلد کړو، په دین باندې هلته پوهیدلی شي، په قرآن عظیم شان باندې په هغه وخت کې پوهیدای شو چې موږ په سیرت باندې هم ځان پوه کړو. موږ د صحابه او په حالاتو او د هغوی په ژوند باندې هم ځان پوه کړو، بیا به هیڅکله موږ او تاسې د مشکلاتو او ستونزو سره نه مخامخ کیږو. لکه څرنګه چې مې مخکې درته ویلې، بیا یې هم تکراروم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند تنها په دینی امورو کې نه، بلکې په د ژوند کې چې موږ څومره کې معاملې یو د بل سره کوو، لکه تجاران دي، دوکانداران دي، همداسې نور چې کوم کارونه دي، نو یو تجار باید په دې باندې پوه شي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تجارت یا د سوداګرۍ په اړه باندې څه ویلي دي او کوم اعمال یې ترسره کړي دي او د کومه معاملو نه منع کړې ده او په کومه معاملو باندې موږ ته امر کړی دی. نو که چېرته دغه تجار د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت باندې پوه شي او ځان پرې خبر کړي، دا به بیا ډېر حلال تجارت کوي. داسې یو تجارت بیا کوي چې نه به د سود معاملې په هغه کې وي، نه به د غبن وي او نه به د احتکار وي او نه به نورې داسې معاملې وي چې هغه حرام او ناروا وي، بیا به دای صحیح او نقشه قدم د اسلام په چوکاټ کې په هغه معاملاتو کې روان وي. همداسې نور کارونه د دین، نو دغه ټول مقصد او مفهوم چې راواخلي او دغه ټول چې رایوځای کې عزیزانو، دا په هغه وخت کې د دغه ټولو مشکلاتونو او ستونزو نه موږ خلاصېدای شو، په کم وخت کې چې موږ په دین باندې ځان پوه کړو، په هغه وخت کې چې موږ سیرت مطالعه کړو، په هغه وخت کې چې موږ د سیرت نه هغه مثبت درس واخلو او د دې نه هغه عبرت واخلو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څرنګه ژوند تیر کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم کم چې کله به دی په سفر باندې تللو او یا به یې د خپل په هغه اصلي کلي کې او وطن کې کم ژوند تیراوه، نو د او خلق به اسلام ته را دعوت کول او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې به څومره کې ذاتی کې د مشکلاتو او د ستونزو سره به لاس او ګریوان کېده، نو موږ ته د سیرت په کتابونو کې معلومیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه مقابل لوري خلقو سره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مقابل کې ډیر بد کړي دي او د هغه سره ډیر زیاتی کړی دی، حتی د ډیرو مشکلاتونو او ستونزو سره دا مخامخ کړی دی، خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغوی په مقابل کې څه کړي دي. انشاءالله په راتلونکي درسونو کې به عزیزانو دا بیا ډیر په تفصیلي توګه سره تاسو ته بیان شي، خو اوس دومره کې درته وایم چې کوشش دا وکړئ چې خپل ځان د سیرت سره او خپل اولادونه، خپله کورنۍ د سیرت سره هغه آشنا او بلد کړئ. ګورئ، دغه نورې باطل فرقې او نور باطل دینونه چې د هغوی یو مشر او د هغوی یو رهبر وي، نو که د هغوی د یو ماشوم نه هم پوښتنه وکړي،
نو د هغه باطل فرقې والا هغه د خپل مشر او رهبر به چې هر قسم هر ډول پښتنه ته دا غوي نه وکي هغه ته به معلوم وي چې په دغه وخت کې دای زګیدل دی او په دغه وخت کې ماشوموالي کې دا اعمال تر سره کړی دي، حتی چې د ښوونځي چې په کم ښوونځي کې د درسونه تر سره کړی دي او د هغه نه وروسته دغه دند او مسؤلیت ته رسیدلی دی، نو په هر طریقه باندې به هغه خپل رهبر او قائد پیژني. موږ او تاسې مسلمانانو ته چې الله تعالی کم قائد او کم لارښوونکی او کم رهبر ورکړی دی، خو عزیزانو موږ په قدر نه پوهیږو. یعنی داسې یو رهبر چې هغه د جهالت او د ظلم د بربریت د وحشت د تیارو نه موږ د اسلام رڼایي طرف ته راوستلي او موږ ته داسې یو لاره ښودلې ده چې هغه سبب د باعث د کامیابۍ د دنیا او د آخرت ده. موږ د ډیرو مشکلاتونو نه ویستلي یو، حتی چې موږ ته په دغه دین کې انسانیت علاوه د اسلامیت نه انسانیت پکې راښودلی شوی دی، وروسته د انسانیت نه بیا اسلامیت موږ ته راښودلی شوی دی. نو دا د هر مسلمان او د هر وګړي دا دنده او مسؤلیت ده چې خپل اولادونه خپله کورنۍ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقو سره بلده کړي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند موږ او تاسې مطالعه کړو. ګورې اکثر علما دا لیکي وایي که چیرته په دغه غربي هیوادونو کې په کفري هیوادونو کې د هغوی مشران دغه خلق پرېږدي او اسلام مطالعه کړي او په دین باندې او په سیرت باندې پوه شي، نو په ورځې به په میلیونو خلق په اسلام باندې مشرف شي. همدا وجه ده، همدا علت ده چې په فعلي شرایطو کې دغه کم مرض راغلی دی، کمه ناروغي چې راغلې ده او دوی په کورونو کې قرنطین شوي دي. ځینې کسانو بیا د بیکارۍ د وجې نه د اسلامي او کتاب راخستی، اسلام مطالعه کړی. عزیزانو تاسې به په خبرونو کې په فیسبوکونو کې وینئ په ورځې داسې په زرهاو خلق هغه په اسلام باندې مشرف کیږي. وجه څه ده؟ علت څه ده؟ باید د دې تحقیق وشي چې څه وجه ده چې مخکې دغه خلق په اسلام باندې نه مشرف کیدل او اوس په اسلام باندې مشرف کیږي. عزیزانو مخکې زمینه د مطالعې د اسلام ورته مساعده نه وه، هغه خپل وقت اسلام ته نه ورکولو چې اسلام یې له مطالعه کړي چې دغه د اسلام څرنګه دین دی او د مسلمانانو دغه رهبر او قائد څرنګه شخصیت تیر شوی دی. خو کله چې په دغه ورځو کې زمینه ورته مساعده شوله او اسلام یې مطالعه کړلو، نو څومره کې خلق په اسلام باندې مشرف شوه. اسومو د مخکې په خبرونو کې به اکثره تاسې اوریدلی وي چې په اسپانیا کې تقریبا 1500 کاله وروسته هغه په لوړ غږ او په لاسپیکر کې هغه اذان وشه. علت څه وه؟ چې هغوی دین مطالعه کړلو. په هغه ځای کې به یوه مسلمانه او باعفته ښځه به د خپل په حجاب کې ګرځېدلی نه شوله، نو هغه به یې جریمه کوله او هغه به یې وهله او ټکوله. خو چې کله اسلام مطالعه کړه، عزیزانو هماغه خلق دی چې اوس ډلې ډلې په اسلام باندې مشرف کیږي. نو راځئ زموږ او ستاسې دپاره هم په دنیا کې دغه فرصت دی، دغه زموږ دپاره یو چانس دی چې اسلام مطالعه کړو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړو او ځان ورسره بلد کړو او بیا د خپل په ځان باندې او د خپلې په کورنۍ او په جامعه او ټولنه باندې تطبیق کړو. نو انشاءالله موږ او تاسې به هیڅکله هم د مشکلاتو او ستونزو سره لاس او ګریوان کیږو نه، او زموږ او تاسې به د ژوند په هره برخه کې به بیا بریالي اوسیږو، که هغه په دیني امورو کې وي، که هغه په دنیایي کارونو او امورو کې وي. نو که په هر څه کې وي، باید موږ د چا لار غوره کړو، په کم نقشه قدم باندې لاړ شو، په هغه لاره باندې، په هغه نقشه قدم باندې کم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم 1400 یا 1450 کاله مخکې کړی دي او موږ ته پرې امر کړی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقو باندې ځان برابر کړو، د خپل اولادونه برابر کړو،
نو بیا به هیڅ کله هم د مشکلاتو سره نه مخ کیږو. نن چې اکثره اولادونه د مور او پلار نه سرغړونه کوي، د هغوی تابعداري نه کوي، د هغوی خبره نه مني، وجه او علت څه دی؟ یوازنی وجه او علت دا دی چې هغه د مور او پلار په حقوقو باندې نه پوهیږي چې اسلام کمه حق دې ته ورکړی دی، اسلام کمه حق مور ته ورکړی او اسلام کم حقوق پلار ته ورکړي دي. که چیرته په دغه حقوقو باندې دغه اولاد د ماشوم پوه شي، هیڅکله به هم هغه د پلار نافرماني نه کوي، هیڅکله به هم هغه خپل مور ته کنزا نه کوي، هیڅکله به هم هغه د خپل د ګاونډ چم خلقو سره به بد رویه نه کوي. خو یوازنی علت، یوازنی بدبختي په مسلمانانو کې همدا ده نن چې نن مسلمانان د دومره کې مشکلاتونو او د دومره کې ستونزو سره لاس او ګریوان دي. عزیزانو، یوازنی علت همدا ده چې مسلمانان هغه په اسلام باندې ځان نه پوهوي. که چیرته ځینې پرې پوه شي، بیا د خپل په ټولنه کې، د خپل په هغه معاشره کې اسلامي قوانین، اسلامي امور نه تطبیقیږي، نو اندغه نه تطبیق د اسلامي امورو په یو هیواد کې، په یو وطن کې همدا ده چې ډېر مشکلاتونه او ستونزې را پیدا کوي. الله تعالی دې موږ او تاسې ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقو باندې برابر کی، او د هغه خویندونم په احترامانه توګه دا خواهش دی چې کوشش دا وکړي چې خپل حجاب مراعات کړي، کوشش دا وکړي چې تاسو هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو هغه ژوند مطالعه کړئ او زده یې کړئ، او بیا د هغوی د ژوند مطابق خپل ژوند ترسره کړئ او تیر یې کړئ. نو په دې خو باور او یقین لرو چې مرګ خو حق دی، مرګ خو راتلونکی دی. په دنیا کې هیڅوک پاتې کیدونکی نه دی غیر د الله تعالی د ذات نه، ټول فنا کیدونکی دی، د هر چا سره حساب او کتاب کیږي. نو راځئ چې موږ هم د همدا اوس نه اقدام وکړو، کم خالیګا، کم غلطیانې چې په موږ کې دي، خپل ځانونه لومړی اصلاح کړو، بیا د خپل د ځان د اصلاح نه وروسته توجه د خپلې کورنۍ ته وکړو چې زما په کورنۍ کې کومه خالیګاوې او کومه غلطیانې دي، بیا هغې ته متوجه شو، او همداسې په سلسله باندې، په ورو ورو باندې بیا د خپل په کورونو کې، په رشتهدارانو په کورونو کې، هر چا ته باید هغه خپل دعوت او د تبلیغ جاری واوسیږو. ځکه دا د هر چا دینی مسؤلیت دی، او دا د هر چا دنده ده، او د هر چا وظیفه ده چې لومړی خپل ځان اصلاح کړي، وروسته د خپل ځان د اصلاح څخه چې د ده په خپلوانو کې او د ده ماتحت نو د هغوی اصلاح وکړي، بیا به عزیزانو هیڅکله موږ او ستاسې د مشکلاتو او د ستونزو سره لاس او ګریوان کیږو نه. نو الله تعالی دې موږ او تاسې ټولو ته په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي چې دا کم موږ د الله او د الله د رسول خبرې کوو، چې لومړی په خپل ځان کې عملي کړو، بیا د خپل په ټولنه کې عملي کړو. عزیزانو، دا د هر مسلمان هغه دینی وجیبه ده او مسؤلیت دی چې دغه دینی مسؤلیت ادا کړي. د ژوندون نړیوال تلویزیون ګرانو کتونکو، زموږ خپرونه په همدې ځای باندې پای ته رسیږي. تر دې چې یو ځل بیا زه عبدالرحمن رؤفي ستاسې درانه خدمت کې حاضریږم، تاسې په لوی څښتن تعالی سپارم. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.